شاعر خوږ ژبه شاعر غزل بول شاعر عزت الله ځواب را غواړو چې داسې تشعیر و مازیګر چې سره جنګ شو پړانګ او زه هغه یو مونږ دوه ډانګ او زه او ما کوشش کوو چې د تیښتې لار پیدا کړم خو لاره نه وه بیا په جنګ شو پړانګ او زه او وایي که د کدو ګل نه وي یاره د ټېنډۍ خو راوړه که د کدو ګل نه وي یاره د ټېنډۍ خو راوړه او زما ګلونه ډېر خوښېږي او ګېډۍ خو راوړه او دا ستا کوڅې ته وږی درشم وږی بېرته راشم دا ستا کوڅې ته وږی درشم وږی بېرته راشم که دیدن نه وي خدای دې غرکه که ډوډۍ خو راوړه د ډېرې ستا کوڅې ته وږی درشم وږی بېرته راشم او که دیدن نه وي خدای دې غرکه که ډوډۍ خو راوړه د ډېرې مودې ورک لالي احوال ګوره راځي د ډېرې مودې ورک لالي احوال ګوره راځي سپرلی ګوره راځي او په شکال ګوره راځي او چارواکو که ځانونه خپل سم نه کړې نو دا واورئ چارواکو که ځانونه خپل سم نه کړې نو دا واورئ زه لږه شیطانی کوم سارنوال ګوره راځي که ځانونه خپل سم نه کړې نو دا واورئ زه لږه شیطانی کوم سارنوال ګوره راځي او د افغانستان نظم دی هغه ته بلنه ورکړ شوې هغه خپله غږېدلی دی یو څوک سپیره افغانستان نومېږي یو څوک سپیره افغانستان نومېږي ټولې نړۍ ته سلامونه کوي لا پملا مات دی لا جیک شوی نه دی لا پرهرونه یې دردونه کوي دیموکراسۍ لکه امسا په لاس کې دا هم تر تاسې پورې راوستلو څو ځل راولوېد راپورته شولو شورا روان ساده یې واغوستلو چا به لیدلی وي او چا به نه وي خو په نامه یې هر سړی پیژني هغه راغلی څه ویل غواړي هغه هم وخت پیژني ځای پیژني هغه د هیچا پیژندنه غواړي هغه یو ځان پیژني خدای پیژني زنوری ستاسې او د هغه تر منځ دا غځېدلې فاصلې لنډوم هغه راغلی دی راغواړم یا د انتظار ترخې شېبې لنډوم دغه دی ودرېدمه غوږ ونیسئ زما خبرو پورې ونه خاندئ خدای به چې ټول به له ایمان خلاص شئ په دې سندرو پورې ونه خاندئ له سلامونو نه به تیر شو سره خپل د پیړیو پیړیو کتاب پرانیزم وروسته خبرې به بیا وروسته کوم اوس نننی پرونی باب پرانیزم د سهر بعد یمه په غرونو ګرځم چېرته ریدې چېرته ګلاب پرانیزم د چا یو سوال و راته خوله تړلې اوس یې د هغې په ځواب پرانیزم زما ویده زخمونه مه ویښوئ کنې پاڅېږم انقلاب پرانیزم دا د بیان د ازادۍ دور دی د څه ویلو اجازه غواړمه یا به د نورو جنازې وباسم یا نوره خپله جنازه غواړمه دا د بیان د ازادۍ دور دی د څه ویلو اجازه غواړمه یا به د نورو جنازې وباسم یا نوره خپله جنازه غواړمه زه بیا ابدال او میرویس خان زیږوم زه بیا همغسې مزه غواړمه زه بخارا او سمرقند ته ځمه زه په جیلم کې دروازه غواړمه زه بیا ابدال او میرویس خان زیږوم زه بیا همغسې مزه غواړمه زه بخارا او سمرقند ته ځمه زه په جیلم کې دروازه غواړمه نوره نه کېږي دننه زړه مې شین دی خیر که دلته ودرېدل زما توهین دی
آغا ما چې پر ملکونه فتح کړی آغا اسم هم بهر ولار دی زنده آغا چې مخکې مې پیدا شو پرون آغا چې مخکې مې پیدا شو پرون نن یې وزرونه کړي بر ولار دی آغا چې ما ورته خبرې خودي آغا چې مخکې مې پیدا شو پرون نن یې وزرونه کړي بر ولار دی آغا چې ما ورته خبرې خودي نن همغه زما په سر ولار دی زما شمله سر نه لوېدلې نه ده زما پامیر ولاړ سپین غر ولار دی دوی سره پورې اباسین نه څوک دي دلته شمشاد ولار خیبر ولار دی پرون دا خو به ما ستړی چې ډېر کړم آغا چې مخکې مې پیدا شو پرون نن یې وزرونه کړي بر ولار دی آغا چې ما ورته خبرې خودي نن همغه زما په سر ولار